بسم الله الرحمن الرحیم په خوبانو کې د مینې دم چلن کړي په خوبانو کې د مینې دم چلن کړي به ورځ کې د ګلونو مینس کې ژوند کړي مینه پام چې د ګلونو کاروبار دی مینه پام چې د ګلونو کاروبار دی نازک کار دی نازک ته به سره خون کړي په پترت کې خواږه نه وي د نلونو دا غنې کرا برسیره بن په بن کړي وی په برخه یې یو بوسه د شمی وی په برخه یې یو بوسه د شمی دا پتنګ دغه یوی لمحې ته ژوند کړي خالد هم ورته د صبر وزی پکړي ک نصیب خدای د خکلي سپین مړون کړي السلام علیکم دروستان ټی وی کتونکو یو ځلې بیا په نوې مرکه کې زه شهاب الدین خیام تاسو ته حاضر یم زما سره په څنګ کې ناست استاد محترم د استادانو استاد خالد خان خالص د هغوی لنډ غوندې کې تعارف تاسو سره په خپل ژبه کول غواړم خالد خان خالد صاحب چې تخلص خالد دی د والد محترم نوم یې عبدالمطلب دی پیدایش یې په 14 اپریل 1953 کې په امیر آباد کلی کې شوی دی او موجوده استوګنه یې هم په امیر آباد کلی کې ده مقام عثمان خیل دی د تعلیمي سلسله لسم یې په 1968 کې تورنګزو های سکول نه کړی دی ای پی سی د چارسدی کالج نه کړی ده بی سی د ایډوارډز کالج په خبر نه کړی ده بی ایډ په 1970 کې کړی دی پیشه یې استاذی ده په او بیا دغه استاذی په نومبر 1970 کې ابتدا کړی ده ابتدایي ادبی ژوند د سکول د زمانې نه شروع کړی دی او ابتدایي ټولنه کې پښتو اسلامي ټولنه شریف آباد کې دوی د بهسیتی صدر پاتې شوی دی او د ناچار پښتو ادبي مرکه پای کې سرپرستی الله په مختلفو حدو باندې د وو وخت سره پاتې شوی دی ادبي اثر نقش خالد په 2015 کې چاپ دی او ناچاپ کتاب چې کم دی چې د ملګرو خوخه و چې دی دغه کتاب لا دستارونه نامور کې خود وخت خالد سی وای چې ما ول خپل سحر دغه نوم ورکړی دی نن مینور د خالد خان خالص سی بلند غوند کې په جنگلو چې ما تاسو سره شریک کړه اوس راځو د غینا سم مختلف تپوسونه هم کو خلومبه خالد خان خالص سی په پروګرام کې ته هر کله ویم مهرباني خالد سی به جون څنګه تیریږي او تاسو خو ریټایرمنت اغستې دی وس هغه جون څنګه او دا جون څنګه دی دوانا د فن جوندونو هغه هم ډېر د فن جوندو جی او اوس چې کوم دی نو بس هغه ډېرو د عمر د تقاضې مطابق اوس دا ژوند هم ډېر خوږ دی جی او بلکې بس اوس خو موږ خپلو دوستانو یارانو ته د ډېرو دغه دپاره ادبي محفلونو دپاره د ناستې پاسې پر روزګار هم شو نو مخکې خو به نه روزګارتیا وه اوس روزګار یو بس په کلي کې او د کریم خدمت کو د غم خادم کو جی او اوسره ادبی لیکلو خدای خبر خدای خبر د چ سیاد لکم یری خدای خبر د چ سیاد لکم یری پر کویر نه قفس کی هم وزری نه په هی غم جوهری د چا په لمسا نه په هی غم جوهری د چا په لمسا لامل زنی وباسی ملغلری د گوهر شمیر ته نه قیمت ته ګورا د گوهر شمیر ته نه قیمت ته ګوره د خالد خبرې تل وي مختصرې ګران مینوالو په خالد خان خالد صاحب په تنقیدي کرښې اسلام گوهر صاحب چې د هغوی په کتاب زما خپل سحر سریزا لیکلې ده په دې کتاب کې چاپ ده او له بده مرغه د خالد صاحب دغه کتاب لا نه دی چاپ هیله لرلو چې دغه کتاب زر تر زره راشي او خپلو مینوالو سره شریک کړی شي هغوی ته ډالۍ کړی شي خو د خالد خان خالص صاحب نه زه یو پوښتنه لرم خالد خان خالص صاحب خپلو مینوالو ته ده ووایي چې لکه د شاعر په دې ټولنه کې څه کردار دی او د شاعرۍ څه مقصد دی چې لکه دا دې وکړی شي شاعر په باره کې خو عام طور باندې چې کوم ریمارکس دي د غټو غټو خلکو جی نو هغه دا دي چې دا د قام سترګې وي جی شاعر د قام سترګې وي او شاعر هغه څه ویني چې کوم عام خلک نه ویني صحیح ده ته ادراک کیږي د راروان د مستقبل د ډېر لرې وختونو ادراک پته کیږي او د شاعر د مقام ډېر اهم په دی چې که دې د خپل قوم د خپل ولس
رهنمایي په صحیح طریقه باندې وکړي صحیح په صحیح طریقه باندې وکړي دوی ته هغه ټول سیزونه چې کوم دي مخې ته په خوږه شاعرۍ کې کېږدي نو ډېر مؤثر وي او خلک یې ډېر لولي عامې خبرې چې کوم په نثر کې وي هغه دومره څوک نه لولي لکه څومره چې شعرونه په مینه لولي او په دې کې مقصد پکار دی د شاعر جی او هغه مقصد چې کوم دی لکه څنګه چې ما وویل چې دا د قام سترګې وي دی هغه سیزونه ویني چې نور خلک یې نه ویني نو چې دغه سیزونه دی خپل قام ولس ته په مخ کې کېږدي او هغوی ته نه خبر کړي جی خالد خان خالد صاحب دا را سره شریکه کوي چې لکه دې پښتنو ته اوس د کوم دوی چې د کوم کربه تیریږي دوی ته د څه دوی ته د علم ضرورت دی د هنر ضرورت دی دوی چې لکه دوی دومره ورسته ورځه موږ ګورو پرېوځي اخلاقي طور پرېوځي کرداري طور پرېوځي مختلف دغه سره دوی ته د څه ضرورت دی زما دا خیال دی چې پښتنو کې چې د کوم د ټولو نه غټ بس چې نقص دی یا پکې هغه خرابې دی او چې ټولو مشرانو ته نه زمونږ ګیله کړې ده ټولو مشرانو خوشحال بابا ته ګیله منتلی دی داسې نور دا په ګیله تلي هغه دا دی چې دوی کې اتفاق نشته په پښتنو کې اتفاق نشته دوی چې په کلونو کې راغونډ کې نو په لمحو کې دنه منتشر کیږي جی او چې کوم قومونو کې انتشار نه وي اتفاق نه وي او انتشار ښکار وي نو تاریخ د دې خبرې گواه دی چې دوی په بل چا باندې حکومت نشي کولی حکمرانۍ نشي کولی حکمرانۍ دپاره اتفاق ډېر زیات ضروري دی او چې کومو خلکو کې انتشار وي په دوی باندې نور خلک په حکمرانۍ کوي د نورو خلکو حکمرانۍ وي پہ نو لومبی خو د پښتنو دپاره د ټولو نه غټ چې کوم لومبی مقصد دی هغه اتفاق دی اتفاق نه پس بیا علم هم پکې ډېر ضروري دی هنر هم پکې ضروري دی خو اتفاق چې کوم دی نو اغه ځکه چې خوشحال بابا ویلو جی چې د بیننګا پښتنو لغه ماما لویا پرخوا اونی ولا کما ماما او ورپسې بیا ویل دي چې د هغه د خپل کګې خبره اورم چې خبره ورته نکړه سم ماما واجی واه ګرانو مینوالو راځو د خالد خان خالص په یو کلام مورونه به مرکه مخکې په وړاندې باندې بوزو خالد خان خالص په خپل مینوال ته یو کلام ورپرزو کوي نو هغه فریبو خکارېده چې محبت د جانان واه هغه فریبو خکارېده چې محبت د جانان دغه سو وخت لکه زوم ضرورت د جانان واه جی واه څوک چې دائم دوکه کې پاتې شي نو خپاتې شي څوک چې دائم دوکه کې پاتې شي نو خپاتې شي سب په تیر وار کرا معلوم شو حقیقت د جانان او ماویل اخلاص دی ماویل اخلاص دی خبر نوم کړي لباس را سره ماویل اخلاص دی خبر نوم کړي لباس را سره هیڅ په نشم د ټګې په سیاست د جانان او زخو پر تیر د نامو ننګ له سر او مال او ما زخو پر تیر د نامو ننګ له سر او مال او ما ما خسته په هر قیمت په سر ته مت د جانان واه واجی او هغه خواګه ور پکې نو لکه و چې په خوا هغه خواګه ور پکې نو لکه و چې په خوا پیکا پیکو نن په سر د سو شوندو ست د جانان واجی او خالده زید لباس په خندا تیر وته ما خالده زید لباس په خندا تیر وته ما گینه د مینې ل اوله نو نیت ته جانان خالد صاحب خپل مینوال ته دا لګوه چې شاعر ته د ابلاغ څومره ضرورت دی شاعر ته د ابلاغ ډیر ضرورت دی جی ډیر ضرورت وته دی ځکه چې دا شاعر کوم کلام وی دا د مقصد نه ډک وی او جی او کدا د دې سره پټ خوندې پاتې شي خجی او اړو چا تخکارن شي نو بیا خو یې فائدہ و نکړه کدا کلام بیا چې تکې پس په سونو کار پس لکه څنګه چې زمونږ د شاعرانو بیا چته کې چاره پیدا کړی دی او بیا پسې ګرځي او بیا ورکه می نو دا د د کلام ته د ابلاغ ډیر ضرورت دی چې دا په د د په د غراشي په هر میډیا باندې راشي او د دې چې کوم مقصد دی د کلام هغه خلکو ته ورسی کا کتابی شکل کې وی یا کتابی شکل کې وی کدا په موږ سوشل میډیا نن سبا په دې شکل کې وی ک په هر رنگ کې وی خو چې دا پیغام د خلکو ته ورسېلو ال دا بقیمتي ال شي صحیح او که دوسر په کور کې پروتو نو په کتابونو کې موږ ډېر خبر موږ سره پټ پراتی او دا بیا ځای شي زمي نو ول تاسو دا پته وی چې خالد خان خالد صاحب د سنس استاد تیر شوی دی خو دا زمونږ د پاره ډېر زیات
په هر خبره دا زموږ کا خالد خان خالد صاحب د سنس سره سره په پښتو ژبه کې بلا کار کوي او د هغوی د وینا تر مخه چې لکه ما اوس په نثر کې هم لیک شروع کړی نو ډېر زیات د ګټې خبره ده. خالد خان د خالد خان خالد صاحب نه یو بل کلام ورونه بیا راځو چې په کومه خاوره مې چې پلونه د دلبر پراته وي په کومه خاوره مې چې پلونه د دلبر پراته وي وی چاپر چل پر موتر لکه امبر پراته وي خندا د تا سره خایږي د روغ زړه مېرمنې خندا د تا سره خایږي د روغ زړه مېرمنې ژاړي هغه چې تازه د زړه پر هر پراته وي ژاړي هغه چې تازه د زړه پر هر پراته وي او ورکوي چا لر محفل کې جام د پاسه ورکوي چا لر محفل کې جام د پاسه څوک یې کوڅه کې ارمانی د یو نظر پراته وي او مینه د هجر په لمبو کې ګوره وده کوي مینه د هجر په لمبو کې ګوره وده کوي مهک پیدا کا پس کروټو چې اگر پراته وي او مونږ خپل پوخ ځکه یو در باندې تندی ایښی دی مونږ خپل پوخ ځکه یو در باندې تندی ایښی دی قدر یې ورک شي چې بې دره په هر در پراته وي او دا چې سحر خالده ټک شو له مستۍ ګلونه خاورو کې ګوره تر مې مازیګر پراته وي. خالد خان خالد صاحب په اخره کې خپلو مینهوالو ته چې څه پیغام ورکول غواړي نو هغه وله ورکوي چې زما له طرفه خو خپل ټول قام ته خپل ټولو شاګردانو ته دا پیغام مخکې هم ورکړو اوس هم ورکوم چې زمونږ ټول جوهر چې کوم زموږ ښکاره کېږي نو هغه به انشاءالله چې هغه د دین اسلام په رڼا کې ښکاره کېږي صحیح نو د خپل دین خدمت دا په شعر و شاعریه کې موکړي او داسې په عامه زندګۍ کې موکړي صحیح او پښتانه دې خپل روایت برقرار وساتي تعلیم چې د هر ځای نه کوي اعلی تعلیم چې د هر ځای نه کوي که د هر ملک نه کوي خو خپل روایت دې ورسره ژوندي ساتي پښتني روایت دې پرې نه دي دا دې ژوندي ساتي او دغه زما پیغام دی چې خ علم حاصل کړئ هنر حاصل کړئ د دنیا په قانون کې به تاسو اعلی امددې د پاسه کېږئ چې دغه هنرمند شه او خپل روایت د اسلامي او پښتني دواړه ژوندي وساتئ. ګرانو مینهوالو هیله لرو چې پروګرام هم خوښ شوی وي تر بل پروګرام پورې ما شهاب خیام نجات راکړئ. والسلام.